زما درنو عزتمند او پښتون ورونو تاسو ته ساجد د پښتنو په محفل کې هرکلی وای او تاسو ډیره مهرباني تاسو وروستی وی کې موږ پروګرام لیدل ټولو خوښ کړ او دا زموږ یو ډیره د خوشحالۍ خبره ده چې تاسو زموږ پروګرام خوښوي او موږ کوشش دا کوو چې ښه نه ښه پروګرام د تاسو لپاره راړو لایو نو وروستۍ هفته کې خو موږ د خپل ورونه راوستي د برمنګهم نو هغوی تاسو ته څه مجلس مجلس وکړو او دې هفته کې د ایلزبری نه زموږ ملګري راتللو خو ترافیک د وجې هغوی ونه رسېدی شه نو دې هفته کې رومبیا خو تاسو یو کس سره ملاقات کوو چې تاسو ډېر ایمیلونه موږ له راستولي دي او تاسو خاص کر کې هغې لیدل غواړئ چې کوم دا پروګرام تاسو دپاره راولي دوره قرباني ورکوي او دې پسې د هغه ډېر محنت دی د هغه خپل کارونه دي هغې نه باوجود هغې دې له ټایم باسي ټایم ورکوي او تاسو دپاره دا شو راړي نو تاسو له ملاقات کوو فایق رحمان صاحب سره او ډېرو خلکو دا دا ریکویسټ کړی و یو دغې کړی چې موږ ته فایق رحمان وښوي چې دا څنګه لګي او څوک دی او موږ له دومره ښکلي پروګرامونه پیدا کوي او راولي د هغه خپل یو ویب سایټ دی په هغې باندې ډېر خلکو موږ سره کنټیکټ کړی دی نو راځئ چې ستاسو ملاقات وکړو فایق رحمان صاحب سره السلام علیکم فایق رحمان علیکم السلام ساجد څنګه خیر دی ډېره مهرباني ستاسو موږ له دومره ټایم راکړه او ډېر خلک ستاسو تپوسونه موږ نه کوي دا خو خلک تپوسونه کوي دې دپاره ماوې راشم چې لوګ دا مخکې دی سامنا کوم چې دا خلک وګوري ځکه ایمیل موږ ته چې دن ډېر راغلی دي دا ایمیل چې راغلی دي موږ خلکو ته ډېره ډېره مهرباني وو ډېر خوشحاله شو موږ چې دا ایمیل موږ ته راشي هغې کې ویلو چې دا فایق رحمان څوک دی ما یې ورکړ لږ موږ چې دینو مخ سامړه کړو دې کیمرا کې ځکه ساجد خان خو چې دی ټول وګوري فایق رحمان لوګو نه وګوري نه ستاسو خو ډېر خلک صفاتې کوي او ډېر ستاسو لکه دا قرباني چې تاسو کوم زموږ رون لور کوي دا یو ډېر لوی کار دی چې ځکه په انګلینډ کې خاص کر کې چا سره ټایم نه خبرو کوي ټایم نه نور سي نه دلته کارونه نه فیملیا نه بال بچي نو سړی بیزی دی سره او دا یو ډېر لوی قرباني ده ستاسو چې تاسو دومره ټایم وباسئ او د چرنل ته رالو د خبره وکړه دی سره هر څه دغه کړ او ستاسو د وجې زموږ دا ټول رونه خسته خسته پروګرامونه ګوري نو مخکې ستاسو کوشش دی چې څه به کوئ کوشش نو مخکې خو زه یو دا خبره کوم دا زه خو اوس راغلی یم خلکو دا ایمیل راستولی دي خلکو وی دا فایق رحمان څوک دی زه به اوس انتظار کوم دی فون کولونو ته ګورم چې څوک څوک فون را سره چېدن په فون باندې چېدن ما سره خبرې دلته کې کوي نن دا ډېر رونه دي زمونږ چې هغه موږ ته فون نه کوي بالکل دا نمبر چې په سکرین باندې لیکل شوی دی دا نمبر باندې تاسو چې موږ ته فون کول شي فون راته وکي بل خو چې موږ چې یو کول اخلو ها جی السلام علیکم وعلیکم سلام سو خبر کوئی فاروق خبر کوما خف څنګه حال دی فاروق له جوړه یې څنګه خیر دی جی خیر خیریت خپل وایې بس تاسو دوه غانې دی په لږ دل مستو دا پښتو پروګرام ولې ډېر زیات خوشاله شوم ډېره مهرباني دي دا زموږ ترې پروګرام دی ها او دا پروګرام چې کوم دا کوي پروډوس کوي هغه نن مو کینول دي تاسو سامړه ډېره مهرباني غم پښتون دی ډېر زیات خوشاله شوم جی بالکل بالکل پښتانه یو ټول پښتانه یو ها او نه دا شکر دی چې ټول پښتانه یو نو غوځکا خوشحالي وکړه جی جی بالکل تاسو آواز چې موږ واورې نو دي کې موږ له غوښنه خوشاله شلو ډېر مهرباني دی فون کول دی پاره ګوره تاسو دوه ځان کړول دا سره غلې یخ نه کې ناس هم ته پکار دي چې ټلیفون دل وکړه نه او ګوره یاره دوره خو کول شي کنه دا هم تاسو مینه دا محبت تم سره چې دمره قرباني تاسو موږ را کوي همړه مې غواړي چې دغه ځای کې در سره کینو راشه راشه دا خو تاسو مې فل له پښتنو مې فل له چې چا سر موږ خو ټول ته ویلې دي بای چاله س رباب غو ګور راځي تبلا چاله خبر راځي سو راځي تاسو موږ سره راځي خدا خدا نوم راضی دل دل کی کعبہ پرتا دا مٹھائی پرتی دی راضی دار سر چن شریکی بالکل بالکل با دا خل تفیم راضی واسی خبر امرادی دا خیر بیا بار سره گپ لگوما او پدی زیاد خوشاله شم چې پختو پروگرام دی ور هفته بدل ټلیفون کوما مهربانی یو کو سل تفا ویل شن اوس رات او وای ک نور نو واوری او خوشاله وشی هلو کټ شه مخال او ګره فاروق فون کړه ها تاسو سر دی روټ کوم چې فون اوس کړو دغه ډیره مهرباني خدا ته مونږ وو دا پروګرام چې سو ختم شي دین پاس چې نو سو دا فون کوي وای چې تاسو سره مونږ کانټاکټ وکړو بالکل
کنټاک بدی طریقہ تاسو کول شي د دې ځای نمبر بدل درکما خدا نمبر چې دنو پروګرام نه پاس بیا تاسو وهل شي موږ سره چې دنو بیا ملاویدل شي دا نمبر دی 0121-772-8514 دا دی 80 گلوبل نمبر دی خدا پروګرام نه پاس چې دنو کول شي موږ سره بیا خبرې کول شي موږ سره چې کنټاکټ کول شي لینک سات شي خو واپس ساجد خا نن دا نمبر به دوباره ورکو ځکه چا به لیکلی چا به نه لیکلی بالکل او چا سا وی دا نمبر به ورته ورکو ایمیل اډرس چې کوم وی کنه موږ سره رونه کنټاکټ کولای شي کدا راتلل غواړي تاسو د پروګرام ته نو دا تاسو لپاره د زموږ خپل محفل دی گپ شپ لګي پوه شوي او خلک په ګوري چاپېره چې کوم کوم ځای کې دا چرنل ځي نو دا ستا یاره ډېر لویه قرباني ده زموږ رونه دپاره او موږ دپاره چې تاسو دومره کنه کوشش وکړه دا اصلی کی قربانی خچې ده ته مانه زیات کې چې ډیر سفر سفر کې دلته کې راځي ما ته خچې ده نو الحمدلله دا خ کار شوی چې دا برمنګم کې دا چینل خلا شوی دی ما ته 15 منټه لار ده نو قربانی خزیان دې استاد چې دلته پورا اکسفورد نه راځي دا پروګرام چې ده ته پریزنت کې دی ویوز ته دې کې زتا ته چې ده هم ډیر مهرباني وامه او دین زیات مونږ چیرمن صاحب ته خپل اسلم صاحب چې کوم لدا د غرا کړه د ټیم قیمتي ټیم را کړه دی او نو پښتنو رونه لپاره د مرکه قرباني ټول د کوي کنه ور کوي نو ټول د ټول احسان مندي موږ او دا به ان شاء الله چلو خیر شي او اسلم بھائی کی هم بہت شکر گزار ہیں کہ اتنی وہ ہمارے لیے انہوں نے ٹائم دیا اور سب ہمارے پٹھان بھائیوں کی طرف سے آپ کو بہت بہت سلام اور بڑی مہربانی آپ کی ہاں دا خوش لے چیئرمین سے خبر اس دین علاوہ لکا دا خو لکا لائیو پروگرام تا شروع کو کوشش کوئی چھ سپانسر مخکی مونږ ته ملاو شی او دا رونه مونږ سره تعاون کوي فون نه کوي او د دوی په وجه معنی دا پروگرام مخکی و چلیږي نو دین علاوہ تاسو سو کوئی دین علاوہ چې دنو زموږ خو چې دنو فول ټایم امپلویمنت دی فول ټایم امپلویمنت نا سو چې کار کینو نو بیا چې دنو زما کار وی پوشه بیزی لایف ته زګه میډیا کې چې ځل ثنه شنه بیا وتل نه شي نو میډیا کې خو چې د نوم خپل ډرامې چې نو کپ نه یو خلاو کړی دا هغه نوم دی وخت سره غشته نه شم دونه ریسټریکشنز دي هغه خلاو کړی دا هغه کې مونږ چې نو لکه ډرامې جوړو جوړ کړین دي اوس لکه یو بلنګ جوړو هغه کې نه سينو نه پاتې دي کوم ریکول د بارا نو هغه سره لکه یو هغه نو نور چې دنه ما یو ویب سایټ هم خلاو کړی دی هغه چې دنه دا ټول زیات نه زیات لرونه خېنه چې دا ګوري هغه خبر نه دي خني خبر نو ځما خبر کوي ځکه بیا موږ سره کنټاکټ کوو کی ځان کنټاکټ کوي ابل کدین ګوګل کې زمانو واچې نه هغه سره راشي نو هغه ما یو کلی د پاره جوړ کړی دی زمون کلی چې نه ورکه غونه کلی دی اٹک کې نو هغه دا ما دا سوچ کړم ما موږ چې نه چاپیر د دنیا کې چې نه رکیو نو ما دا یو ویب سایټ غو نه جوړ کوم نه دې سره چې ټول راغون کوم نو هنګان نه تایلند نه امریکای نه سوچي خبر شوی دی نه هغه ټول راغون شوی دی ټول یو بل سره چې نو تعلقات ساتو یو بل ته میسیجز تاو فوټوان بکی اچو یو بل ګورو نو څه دا خو یو ډیر خبره ده چې ټول په ویب سایټ یو شی دی او دومره لری لری زمونږ لکه پښتانه ورونه دي یا زمونږ کلیواله دي یا علاقې دي هغه سره زمونږ داسې لکه دغه یو ذریعه وي د ملایدو بالکل دلته ستا څه خیال دی پښتنو له څه کول پکار دی پښتنو مونږ چې دنه لغنی شاته یو هر څه کې دا خو ځکه صفه خبره ده لکه هر څه کې شاته یو خدا د نورو کسان ته ګورې نه قدمې مونږ نه لغنی مخکې دی مونږ شاته یو پروگرام وخت سره کیږي ان شاء الله او چې څنګه څنګه پروگرام مخکې چلیږي خلک سپانسر کوي خلک خوخی بیا و تاسو دا به امپروو کیږي یو جاپانیز ټیک دی جاپانیز ټیک دی د کایزن کایزن مطلب دی کنټینیوس امپروومنت ها دا پروگرام چې د نومګه کنټینیولی امپروو کوو رو رو به امپروو کیږي ان شاء الله